لیکن انگریز هغه یو نوی لباس اختیار کو، هغه پتلون اغوندي او د دې زنګانه پورې اغوندي او د زنګونو پکې شلولي وي. خلک وایي دا ښایسته لباس. عجیب خبره ده. نبی وایي که نه وایي تاسو دا پړکي چې کوم دي دا ښکاره کوي، دا ښکاره کوئ که نه، او دا مه پټوئ. دا ګناه د ګناه کبیره ده، سړی پې جهنم ته ځي. په ورځ د قیامت به الله د انسان څه خبرې نه کوي. خلکو به چې کله د بعضې ملګري ولیدل چې هغې به پیسې راوچتې کړې وې، څه به ویل؟ دا ورته ښکاري د ډنډې نه راغی، اوس یې ډنډه چېرته کړې ده او بدي ښکاره کېږي، مړه دا پیسې ښکته که. لیکن انګریز هغه یو نوی لباس اختیار کو، هغه پتلون اغوندي او د دې زنګانه پورې اغوندي او د زنګونو پکې شلولي وي. خلک وایي دا ښایسته لباس، ښایسته لباس. که زما نبي بیانوي بیا د ډنډې نه راغلی دی، بیا بدي ښکاره کېږي، خو چې انګریز یې اختیار کي بیا سیوه پیشن دی، بیا یو شو ده، بیا پکې سړی ښایسته ښکاره کېږي. دا موږ د خپل نبي د سنتو سره ظلم دغه شان ته کوو.